بسم الله الرحمن الرحیم محترم ناظرونو خوښند او ورونو السلام علیکم ورحمت الله د ایویټی خیبر پروگرام राणा سرا ستا سومېزوان ډاکټر فاروق ستا سومېز خدمت کې حاضر دی سابقه پروگرام کې مونږ د سوره آل عمران آیت نمبر یوصل او شپګو پوری تلاوت کړو او دا غي ترجمه او په اغي باندې مدلل کوونتي ځان پویلو کوشش کړو ان شاء الله نن بعد اغي نبس مونږ یو څو نور آیتونه وایو او په اغي باندې بعد ځان پویلو کوشش کوو دا چې کوم سوره آل عمران ده نو په دې کې دا مخک راځي چې کوم بحث را روان دي هغه بحث داو چې پروردګار مسلمانانو تداوي او صحابه کرامو تداوي او دا ورته خصوص خصوصا هغه وخت کې وای چې کله د جنگ اوحد دارو لکه د جنگ حد کی کی یو حد خو شاکه په کم کې چې مسلمانان وتا به هر حال یو ظاهري شکست میراشه و نو پایګړي کې ورته پروردگار د دې خبرې استاینه کړې ده چې تاسو باندي پروردگار خپل یو رحم کو یو فضل در باندې وکړو تااسو په خپلو کې دښمنان وې ستاسو په ځلونو کې د یو بل د لپاره مینه پیدا کړا تاسو یې رونه رونه کړې نو له هازه تاسو لپاره کار دادا چې تاسو په فرقو فرقو کې نه تقسیمېږي تاسو په مضبوطیا سره د پروردګار د اچکمر رسیدا یعنی قران مجید د تاسو خو په مضبوطیا سره تاسو اونې سي او بیا قران مجید وې چې په کار دادا چې په تاسو کې داسې خلق موجود وي چې هغه په خپلو کې چې کوم خوالې دي د اغه د ترویج او د ریواج ورکولو کوشش کړي چکه کم خرابې دي دا غي د لری کوله کوشش کوي او تاسو دي د اغه خلکو په شانتي نشي کم خلک چې په فرقو کې تقسیم شي کم خلک چې په ډرو دالو کې تقسیم شي د دینه پس پروردګار مونږ تداوي چې د قیامت پر روز باندې اومده خلک پروردګار د اودريګي نشو په اغه کې کمخه خلک وي اغه خلکو سره بسکیږي وا اما الضینا بیاذت وجوههم ففی رحمت الله اغه ورځ چې په کمروز باندې با د اغه خلکو چې د چا مخونه بارنای و اما الذين فاتشوا اغه خلق اب عزت چرنابوي وجوههم د اغي مخونه ففي نو اغي بوي رحمت الله ده الله پر رحمت کي يعني اغه خلق کوم خلق چې د فرق بندونه ایزان په چوساته کوم خلق چې ځان ته خالص مسلمانانو وي کوم خلق چې د حقوق الله او د حقوق العباد پوره پوره خیال وساته هم فيها خالدون دي با په دغه ده الله پر رحمت کي با бяده پاره هميشه د پاره تلکا آیات الله نتلوها عليك بالحق دا د الله آیتونه دي نتلوها چې مونږه تاسو ته تا اورو تلاوت کو عليك تاسو ته تا بالحق بالکل صحیح صحیح دغه مطلب څه دي دغه مطلب دا لري چې د الله تعالی آیتونه دي دا بالکل په حق سره نازل شوي دي دا بالکل ریښتونه دي دا د کائنات او د ریسمکی دا ټول تنظیم ډیر په خولي طریقې سره په دی باندې چي عملو شي نو دا ټول تنظیم صحیح طریقې سره سر ترسي په دی باندې دنیا هم خواله رازي او په دی باندې اخرت هم خواله رازي وملاهو یریدو ذل ملل العالمین وملاهو یریدو او الله دا اراده نه لري الله دا نه غواړي ظلمن چې ظلم دی وی لعل العالمین په اهل جهان باندې یعنی پروردګار چرتهم دانه غواړي چې د دنیا په دیس مکه کې او بیا په اخرت کې دی په انسانانو باندې ظلم او شی بلکې پروردګار دا غواړي چې د دنیا په دیس مکه کې هم او بیا په اخرت کې هم د پروردګار ته کوم بندګان دي د خوري ژوندون تیر کې صحیح ژوندون تیر کې دته سکون او اطمینان ملوشي او دی اغه ژوندون تیر کې کم ژوندون چې د خوشحالي وي او د اطمینان وي او د محبت وي نو له هغه پروردګار تاسو ته د اغې د پاره خپل هدایات ترکې د اغې د پاره و دنیا کې تاسو ته وی چې د الله سره حق دی او د الله د بندګانو سره حق دی ولله ما فی السماواتی و ما فی الارض ولله او د الله دی ما فی السماواتی هر سجدی په اسمانونو کې و ما فی الارض او سج په دې ځمکه کې دی و الاله ترجع الامر و الاله او د الله په حضور کې ترجعو پیشګیږي الامر ټول معاملات ینه دا ټول چې سمره د دنیا مامرات دي د کائنات مامرات دي نو د دینه پروردهګار یو طرف ته نه دی ناست بلکې دا هرڅه د پروردهګار په حضور کې پیښ کیږي هغه تاس تاس ټول معلومات دي ستاس ټول عملونه ستاس عقاید او ستاس سوچونه دا هرڅه د هغه په غرفت کې دي دی. د دینه پس قران مجید اوس صحابه کرام مخاطب کوي او صحابه کرامو ته یو داسې خبره کوي چې په هغه کې زمونږ د پاره هم یو ډیر لویا در خیر او درنا یو ذریعہ قرآن مجید صحابه کرامو ته وایي چې تاسو خیره امت یې خیره امت ستوي بهترین امت یې بهترین خلق یې تاسو تاسو بهترین امت او بهترین خلق یې د هغه د پاره پروردیګار دری خبره کوي چې دری بنیادی قایدی چې دا تاسو پیښ کوي دا د دې باندې دی تاسو عمل کوي کنتم خیره امتین اے صحابه کرام تاسو بهترین امتیه تاسو بهترین ټولګی یا تاسو بهترین ډله یې د امته لفظ په قران مجید کې دی یو ډیر غټ ګروه د لپاره همراغلې دی د قومونو د مجموعي د لپاره همرازي د یو ګروه او د یو ډلې د لپاره همرازي اوخرجت للناس چې تاسو پیدا کړی دی شویې د دې انسانانو د رهنمایې لپاره او خرجت تاسو لپاره د اغېنه راټول کړی دی شویې تاسو چې دینو انتخاب شوي دی ولې تاسو انتخاب شوي دی ځکه چې تاسو درې کارونه کوي کا په اغې کېډو بیکار څه دی تأمروه بالمعروفه چې د ښه کارونو د معروف هدايت ور کوي د اغې ترویج کوي د اغې د لپاره تاسو نصيحت کوي د اغې د لپاره تاسو حکم کوي محترمو ناظرینو خويندو او ورونو مناسب ددا چې د تعقید معروف په دې معنا باندې او د امر په دې معنا باندې مونږ پوه شو د ټولنولو به خبره دادا دا چې معروف بنیادي تور باندې هغه خوالي تویل کیږي هغه خو کارونه تویل کیږي کی کم چې د ټول انسانيت متفق علی فیصله دا دادا چې د خصي زوندي خو کارونه دي او د انسانيت ته پاره خدي مثال به درل زدر کم مثال په تور باندې مساوات انساني انصاف، مېرټ، امانت او دیانت، mehnat، د قانون پابندی، د وخت پابندی، د گاونډیانو خیال ساتل، په سوسايټي کې چې کوم خلک خښته دي او کمزوري دي نو هغه راوچتول، په سوسايټي کې د تعلیم او د صحت خیال ساتل، د مقاله مې په بنیادماندي یو معاشره جوړول، د معاشرې نه جنگونه او جګړې ختمول، په معاشره کې امن او امان او سکون او اطمینان راغستل. دا ټول معروف کارونا دی نو دا ټول معروف کارونا په سوسايټي کې چې څوک خوري او په بهترين طریقه سره خوري نو پروردیګار وای چې دا ډېر یو خلې کار دی او څوک چې دا کار کوي نو هغه خلک خیري امت دي او صحابه کرام د دې ډوم به مستاغو پدې خبره باندې هم موږ لاسو چوکول کار دی چې د امر سماناده د امر معنا چې کله دا لفظ په اردو کې یا په پښتو کې استعمال شي نو عام طور باندې خلق وی چې د دې معنا حکم ورکول دي په قران مجید کې دا په دوو ډیرو مانو کې استعمال شوه دي د حکم په معنی کې هم د نصيحت په معنی کې هم چاته د یو خبرې د ریواج ورکول په معنی کې هم او د چا په یو خبره باندې د قائل کولو او د کنوینس کولو په معنی کې هم نو گویا ته د دې د خبر مخه اقرار لا چې د کم هر انسان کموسر شي نو د هغه مطابق به هغه د معروف دا کار کوي یعنی چې کمځه کی په نصيحت باندې کار کوي نو هغه به نصيحت کوي کمځه کې چې هغه د ځان یو ماډل جوړول شي نو هغه ځای کې به خپل نمونه عملی نمونه په پېښ کوي خلکو ته چې امانت او دیانت سره وي انصاف سره وي مېرټ سره وي او مهنت سره وي مثال په با تور باندې او چې کمځه کې د هغه اختیار چلےږي لکه د حاتم اختیار پخپلو ټولو ریایاباندې چاليږي لکه د پلار اختیار پخپل کور کې چاليږي او د مور اختیار هم پخپل کور کې چاليږي لکه د استاد اختیار پخپل کلاس کې چاليږي لکه د پرنسپال اختیار پخپل یو اداره کې چاليږي لکه د یو اداري مشر اختیار د هغه په اداره کې چاليږي نو هغه ځای کې چې هغه کم کارونه د ادارې د هدايات او په ذريعه سره د رهنمایي په ذريعه سره او د قانون جوړولو په ذريعه سره کوي نو هغه قانون به هم هغه جوړي کو یاد دینه دا پتهولګی دا چې د ملک او د قوم قانون به هم د معروف په با بنیاد باندې جوړیږي یعنی د اغي بنیاد به مساواته انساني وي د اغي بنیاد به امانت او دیانت وي د اغي بنیاد به انصاف وي د اغي بنیاد به یوبل سره مینا او محبت وي د اغي بنیاد به مهنت وي د اغي بنیاد به ميرټ وي بیا د اغي نفس قران مجید وی صحابه کرامو ته چې تاسو خیر امت پدی وجبانې هم یې چې نہ هاونا عن المنکر تا سو منیکاول کوي د خرابو کارونو نه منکرسته وي منکر, منکر په اصل کې هغه ټولو خرابو کارونو ته وی کم چې د ټول انسانيت مطابق خراب کا او غلط کارونه دي کم کې چې د ټول انسانيت مکمل اتفاق دي اوره سو قتلول ڈاکا اچول غلا کول دروغ ویل غیبت کول حسد کول بد ديانتی کول خیانت کول د مریت نه خلاف فیصله کول غلط سفارشونه کول سستی او کاهلی کول د وخت پابندی نه کول تکبر راغستل دا ټوله داسې خبرې دي چې په دې ټوله دنیا کې د ټولو خلکو دا اتفاق دي چې دا ټوله غلطی خبرې دي نه انسان لا ځان بچ کول پکار دي نو د دې د بچکی دوده پاره چې څوک بلته نصیحت کوي هدایت کوي په خپل اداره کې په خپل ملک داسې قانون جوړي چې په اغېبه د خلک ته د خرابو قانونونو نه منې کیږي نو دا ډېر بهترین خلک دي او دا خیره امت دي نو دغه وجدا چې پروردگار په دې ځای کې مونږ ته دایو خبره هم وکړه او دریم نمبر خبره دادا وتؤمنون بالله او تعقوا خلقي کتابص په الله تعالی باندې ایمان راوړي یعنی په الله تعالی باندې تاسو په رښتیانو باندی ایمان را وړي دي گویا محترمونو ورونو او خویندو د خیره امت جوړېدو لپاره درې شرطونه ډېر لازم دي یو دا چې په اغه سوسايټي کې دی معروف یعنی ښه کارونه زیات نه زیات موجود وي بل دا چې په اغه سوسايټي کې دی غلط کارونه او غلطي خبري کم نه کم وي او درېم نمبر دا چې الته خلک په پروردهګار باندې په الله باندې په ریښتیانو باندې ایمان را وړي د دې خبرو باندې صحابه کرام رضوان الله هم اجمعین اږي ور باندې ډېر مکمل تر باندې د دین نمونه و نو دغه جواب چې اږي د حضور علی الصلاۃ والسلام په سم کې اږي د خیره امت, سمر سمر خیر امت او ویل شو اوس چې نور مسلمانان د دینه سمره سمره لري نو دومره به اږي د خیره امت د منصب نه لري او چې سمره نزدې نه دومره به اږي د خیره امت د منصب ته بنزدی نه نی حالات کې مونږ ټول له پخپل په ځان کې قتل غواړي او په خپل گریوان کې مونږ له قتل غواړي چې مونږ د خیره امت ته څومره رسو یقینی خبره ده ده چې مونږ نن د دین دی رستوباتي شویو او پروردگار د مونږ له د توفيق راکي او پروردگار د مونږ په د مهنت باندې آماده کی چې مونږ د ایتاره مخ کې شو اوس قران مجید د خپل زمانه د اهل کتاب د پارا د خبره کوي والا او امنه اهل الكتاب لکان خیر لهم منهوم المؤمنون واكثرهم الفاسقون ولو امن او کچری ایمان را وړی و اهل الكتابی دا چې کوم اهل کتاب دی لکانا ندا بدیرا خیرا خیر بو خبره بوه لہم د دې لپاره منهم المؤمنون په دې کې دا چې خلق همشته چې هغه ایمان وال دی هغه خو خلق دی اغي په خی خبره باندې سوچ کئ د اغي ضمير آزاد اغی مون سفانه طریقې باندې سوچ کەی او خې طریقې باندې اغی چې د نو د حق قبولول لپاره د اغی زړونه تیار دي او اکثرهم الفاسقون لیکن په اغی کې زیات خلک داسي دي چې هغه فاسقان دي یعنی الله د الله نه باغیان دي او هغه په خاطره غلطه لار باندې تلواله دي ده حضور کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې اهله کتابو کې هم دغه شانت خبره و ده اغي نه پس په هر زمانه کې د اهله کتابو متعلق یعنی چې څمره غیر مسلمان دي ده اغي متعلق مونږ ته قران مجید وای چې په اغي کې بستا سو په با مختبه درې قسم له خلک په کې موجود وي سه خلک په کې داسي چې اغه به ایماندار وي اغي به منصفانه سوچ لري نو اغه خلکو سره دوستی هم جایز ده اغه خلکو سره تعلق هم جایز دی اغه خلک ځانته نږدې را بلی دریم سخه خلک بداسي چې اغه بن ډیر خي او نډیر خراب وي نو اغه خلکو سره هم چې دینو تعلق بالکل جائز دي دی او ډیر ښه کار دي دریم نمبر یو گروپ داسي دي چې اغه به د اسلام او د مسلمانانو باندې ډیر خلاف وي نو اول ختاسو کوشش داو دا کې چې د اغي د اختلاف ت ختمولو کوشش وکي او کفر سکو د یو سو کالو د جده جهد نه د کوشش نه پستا سو د نتیجې ته اورسه دي چې د مسلمانانو سره مخالفت او اختلاف چې دی د تخپل کار ویلې دي نو به هر حال تاسو هم اغي بار کې چې دی نو بیا متنبئ اوسه یانه په احتیاط کې اوسه کې اغي سره یو تعلق د کار له khas سره چې دی مناسب دي او ممکن دي لیکن اغي سره د دوستۍ تعلق تی دی نو اغه ور سره مناسب نه دی ځکه چې د اغي نه با امت مسلمه ته بیا نقصان بارسی د دې نه پس محترم رونو او خويندو زبا تاسو به مخکي یو څو نور آیات پېښ کوم د سوره آل عمران دا آیتونه د 1 او 2 ډیرشم آیت نه به شروع کیږي او مخکي به ان شاء الله یو درې آیتونه دي چې دا اغي به مونږ تلاوت کوو او پاغي باندې بعد ځان پویلو کوشش کوو قران مجید مونږ ته آیتونه کې وای وتی الله ور رسول لعلکم ترحمون وتی الله د الله اطاعت وکه ور رسول او د رسول علیه الصلاة والسلام اطاعتهم اوکې لعلکم ترحمون د دې لپاره چې پتا سو باندې رحم وشي گویا د دین د مطلب راغې چې اسلام څه شی دی اسلام د الله او د الله د رسول اطاعت دی او ک تاسو سوچکې نو د الله او د الله د رسول د اطاعت بنیادی ډول باندې څه شی دی د قران مجید دی او سنت دی په دې باندې عمل کول دي د قران مجید مونږ لا چاره کو دامنګ لپاره وروردی راکاو د رسول په ذریعہ نوگویا پر رسول باندې زمنګه اعتماد دی چې د مونږ ته بالکل حق او صحیح خبره کړې ده چې دا قران مونږه راوړې دي ظاهر دی چې قران مونږه پروردیګار به راځي خو نه دی راکړي د رسول په طریقې سره مونږه راکړي دي دا په واسطه سره راکړي دي نوگویا د قران مجید د منلو د پاره دا ضروری ده چې الله او د الله پر رسول په دواړو باندې صحیح طریقې سره ایمان راوړي دي بياده أغې نه بس پروردگار پدې کې چې کوم خبره کړې ده د الله او د الله پر رسول باندې اطاعت نو د دې مطلب دا هم دی چې رسول مونږ ته د ژوند کمعاملي نمونه او خوداله په هغه عملی نمونه باندې به مونږه پوره پوره د سرت رسولو کوشش کوو دغه ته سنت وایي سنت څه ته وایي سنت هغه د ژوند تیولو عملی لارې ته وای کوم لار باندې چې حضور کریم صلی الله علیه و سلم او صحابه کرام رضوان الله هم اجمعین همیشه د پاره چلی دی او نن تاریخ پورې امت په دې خبره کې په اتفاق دی چې دا سنت دی ینه تاسو غوړی خبره واورئ چې ټول امت کې د سنت په معاملې کې هم همدغه شان ته اتفاق دي څنګه چې د قران مسجد په معاملې کې اتفاق دي مثال په تور باندې ټول امت ته دا معلومه ده چې د 15 وخت مونس دي د رمضان روژي دی زکات په بدی طریقې سره ورکو حج په بدی طریقې سره کوو ذاتی د بدن صفایي په بدی طریقې سره کوو ماشوم چې پیدایشي نو په خيغ وخت کې به اذان وایو په ګس وخت کې به مونږ اقامت به ورته وایو دا چې مونږ په خي لاس باندې وروټای خورو دا چې مونږ بسم الله دا ټول سنت طریقه ده او دا ټول سنت طریقه چي ده د اصل کې د الله او د الله د رسول اطاعت ده بيدا اغينه بس مونږ پروردگار وای چې دا د الله کوم بخشش دي وسارعو الی مغفرت مربکم من وسارعو مندوخه سورث سره سر لاړشه کوشش وکیدې ده پاره الی مغفرت مغفرت طرفه بخشش طرفه د چا میرربکم د خپل رب ستاسو د رب چې کوم بخشش دي و جننتن عرضها عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين وجنت يعني هغه جنت طرف ته یعنی هغه بخشیش څه شي دي دځکه دا واو چرغه لید نو دا واوي تفسیری دي د دې مطلب یاني وي یعنی هغه جنت طرف ته عرضها السماوات والارض چې د هغه وسطونه چي دي هغه به د اسمانونو او د زمکي برابر وي او اعدت للمتقين هغه د متقیانو لپاره جوړ شوی دي د پرهیزګارو لپاره جوړ شوی دي د دینه دا هم مونږ ته یو اندازه لګي چې د قیامت نه پس با دا ټول کائنات با په جنت کې او په دوزخ کې با بدل کړي دي شي د دې سئسه بد دوزخ په تور باندې او د دې ډېر لوی ایسه چې دی هغه بد جنت په تور باندې ځکه پروردګار وې چې د آغي جنتونو وسط چې دی السماوات والارض هغه بد اسمانونو او د زمکه په مثال باندې لګي چې څومره د اسمانونو او د زمکه تاسو تخکاری او هم در بل وی جنت وي اس پروردگار مونږ ته د اغه جنت ته لپاره یو څو شرطونه دي اغه شرطونه چې په چا کې وینو دغه انسان په حقیقت کې پرهیزګار دی اغه شرطونه سړي دا ګور ډیر مهمه خبره ده محترمو ناظرینو داخه په غوور باندې ووره ځکه چې زمونږ خلکو نه عام طور باندې دا خبره ګوري ییری دا اغه ته یاد نه ني الذین ينفقون فی السرائر والذرائر والكاظمین الغیظ والعافین عن الناس لومبه څه خبر ده الذين ينفقون اغه خلق چې اغي انفاق کئ اغي خرج کئ د الله په لار کې خرج کئ د الله په بندګانو باندې خرج کئ په غریبانو باندې خرج کئ د سوسایټي د پاره خرج کئ د ښکار د پاره خرج کئ په کم شکل کې خرج کئ فسر رائ چ هغه غیږ خوشاله په شکل کې نووم خرج کئ چې هغه سره ډیره پیسې نووم خرج کئ و ذرای او که غیبا د تنګی وی پیسې ورسره لګی وی نو هغه لګو کې هم چې دین نو سره پیسې را جدا کئ سماله او دولت سې سره جدا کئ او خرج کئ د الله په لار باندې د دینه د پته لګی چې هر انسان لپاره کار دادا چې تر خپل وس مطابق چې دین نو هغه دی لګیا وی د الله په بندگانو باندې او د الله په لار کې هغه خرج کئ دویم نمبر خبره سده چکمت پروردگار د پرهیزګارو خلکو یو ډیر لوی نه قویلی دا ولکازمین الغیظ دا هغه خلق دی چې دی خپل غوسه سکی دی خپل غوسی باندې قابو ساتي دی غوسه کیګینا کوشش تاکي چې خپل غوسه کنټرول کی ولعافین عن الناس او دا هغه خلک دي چې دا انسانان معفوولو علی یعنی چې د نورو خلکو نه څه غلطی وشین او هغه ته معفو ورکی هغه ته عفو او هغه ته درگذرو کی والله يحب المحسنين او یقینا الله چې دینو هغه خلک ډیر خوښ دی اږي سره محبت کوي محسنین څوک چې ډیر په بهترین طریقه سره عمل کوي گویا د دې ځکه چې دری خبرې مونږ ته ذکر شوی ډومبه خبره ده د دا پروردگار په بندگانو باندې او د انسانیت لپاره خرج کول دویم نمبر خپل غصې باندې قابو مونتل دریم نمبر د خلکو معاف کول او دا په ډیر په خپله شکل کې د دینه پس پرورده ګار وای چې یو خبره بلهم دا په دی باندې هم چې دینه تاسو له عمل کول پکار دی او هغه خبره دادا دا چې کله تاسو نه ګناوي شي او غلطي وشي نو د الله نه معافي وغواړئ د هغه ګناو د غلطي او په خپل ګنا باندې ټینګېګه مک لکېګه په ما د موای چې دا زکم کار کوم نه دا ډیر ښه کار کو نو دا خبره قران په دی شکل کې کړی ده والذین اذا فعلوا فاحشه او دا هغه خلق دي چې کله د دین یو کولا او ګناوي شي فاحشتان یو خو بهرحال دیتهم وی چې ګنې مثال په تور باندې یو د بیحیاه کاروسی او فاحشکار هر کلاو ګناتا هم ویلیکي او ظلمو انفسهم یا دی په خپل قانون باندې ظلم وکي یعنی یو ډیر غلط کار د دی دینه اوشي ذکر الله نو دی فورن چې دینو الله تعالی دی ترا یاد شي دی الله تعالی یاد کی فاستغفروا ذنوبهم او دی د خپل ګناهونو معافي وغواړي ومن يغفر الذنوب الا الله او د الله نه بغیر سوک دي سوک دي ګناهونه معفوول شي ولم يسروا علما فعلوا وهم يعلمون ولم يسروا او دي اصرار نکي دي ټنګي ګینه دیک لکی ګینه تیوي چې ل موږم غلط کارو که ډیر مخو کړو چې داسې مخو نا دي, دي وای غلط کاررانه وشه د نفس ته کمزوري په وجرهانه وشه د انساني کمزوري په وجرهانه وشه د الله نه موږه معافي غواړو ولم يسروا على ما فعلوا سجدوكي وهم يعلمون ديپک دی دیمانک لکیgina حتا ها حالانگ دیتا دل میشد غلط کار دي اولائک جزاؤهم مغفرۃ من ربهم هم دا غ خلق دي چې دا د دی د رب د طرفنا د دی جزاء ده او بخشش دي و جنات تجریمین تحتها الانهار خالدین فیها او د دې د پاره بداس باغونه چې په اګه کې به نهرونه وېږي او دا همیشه د پاره بدی په پا دې جنتونو کې وي و نعمت اجر العاملین او س خکول اجر دې د نیک عمل کوله لپاره محترمو رونو او خویندو یاو زلبیا په موږ په دې باندې سوچو کو چې کمی کمی خبره پروردگار زموږ نه خواهش لري چې دا خبره با پته موږ مسلمانانو کې موجود وي ډومبه خبره داده چې موږ به د خدای په لار کې او د انسانيت په لار کې به خرج کوو که موږ سره لګیوي او که موږ سره ډیری وي دویم نمبر خبره موږ به خپل غوصي باندې به کنټرول کوو دریم نمبر خبره کله خلکو نه غلطي وشي نو موږ به غلتې معفو کول واري څلورم نمبر خبره موږ به هر عمل په ډیر ښکلی شکل کې کوو ورپسې بل خبره چې کله زمون نس غلطي وشي سګونارانه وشي کډیر غټ ګونارانه وشي او کوړکی ګونارانه وشي نو مونږ به پروردګار به یاد کو پروردګار نه به مونږه معافي وغواړو دا هغه په دربار کې به مونږه توباو باسو او دا هغه نه به مونږه معافي وغواړو او چره به مونږه په دې خپل خبره وانه به با اصرار نکو او کلکیږو به با ور باندې نه نو چې زمونګه دا صفاتونه ني نو پروردګار به ان شاء الله مونږ لا په اخرت کې به خولې خولې باغونه با برات راکې قولي قولي انام برادرای هم دې سره د نننې محفل اختتام درسي ان شاء الله آئنده با په نورو پروګرامونو کې هم ستاسو په مخه ستاسو میسمانبا حاضرېږي تر اغه وخت پورې والسلام واخر دعوانا انا الحمد لله رب العالمين